د هند امنیتي ځواکونه ولې د پاکستان پولو ته نږدې پوځي تمرینونه کوي؟ له دې پوځي تمریناتو د هند هدف څه دی او هند څه ثابتول غواړي؟ دا ټول جزئیات ویډیو کې وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. درنو لیدونکو السلام علیکم. د هند پولیساتي ځواک یا BSF له پاکستان سره د هند تر کنټرول لاندې کشمیر، راجستان او ګجرات سرحدونو کې ورځنی دفاعي پوځي تمرینونه کوي چې د اپس الرټ په نوم یادېږي. د هند سرحدي امنیتي ځواکونه وایي د دې تمرینونو موخه د جنوري په 26مه د هند د جمهوریت ورځې په تړاو د دې هیواد پر ضد د احتمالي بریدونو مخه نیول و. هند تر اوسه په مستقیمه توګه له سیاسي یا پوځي پلوه د پاکستان نوم نه دی اخیستی، خو دا لومړی ځل دی چې د هند او کشمیر سرحدي ښارګوټي او ښارونه د جمهوریت ورځې له لمانځلو مخکې کلابند او د تلاشۍ له عملیاتو سره یوځای په پولو کې دفاعي تمرینونه کوي. د هند لخوا پر پوله د وسلوال تاوتریخوالي ویره په داسې وخت کې څرګندېږي چې د پاکستان لومړي وزیر شهباز شریف هند ته د اړیکو د ښه کولو لپاره د متحده عربي اماراتو په منځګړیتوب د بامانه خبرو وړاندیز کړی دی. د دغه وړاندیز په تړاو د امریکا د بهرنیو چارو وزارت هم له دواړو هیوادونو غوښتي چې په جنوبي اسیا کې د سولې او ثبات لپاره خپلې اړیکې ښې کړي. د هند تر ولکې لاندې د کشمیر د BSF یو جګپوړي افسر ویلي هغه څه چې په سیاسي ډګر کې تیریږي پرته له هغه موږ دا تمرینونه د مخکې چمتووالي په توګه پیل کړي دي. BBC په دې اړه د پاکستان د بهرنیو چارو له وزارت او د پوځ د عامه اړیکو له څانګې سره اړیکې نیولې، خو د دواړو ادارو له لوري کوم غبرګون نه دی ښودل شوی. دا یادونې وړ ده چې د جنوري په 21مه نیټه د ګجرات او بارمیر برخو کې پوځي تمرینونه پیل شوي او د جنوري تر 28مې نیټې به دوام وکړي. د هند د کورنیو چارو وزارت له وړاندې په دې ځایونو کې د څار لوړو برجونو جوړولو لپاره 500 میلیونه هندي روپۍ تصویب کړي دي. BFC ادعا کوي چې د خطر اندازه له دې اټکل کېدای شي چې په تیرو څو میاشتو کې د ګجرات له سواحلو 22 پاکستانی کب نیونکي نیول شوي، 9 پاکستانی کب نیونکي کښتۍ نیول شوي او د هند له پولو سره د 250 میلیون روپیو په ارزښت د مخدره توکو د قاچاق هڅې ناکامې شوي دي. هندي چارواکي په جمو او کشمیر کې د وسلوالو بریدونو پړه پر پاکستان اچوي. د 2020 کال په فبروري کې د دواړو هیوادونو ترمنځ د کنټرول کرښې په اوږدو کې د اوربند د ټینګولو لپاره نوې موافقه وشوه او له هغه وخت راهیسې د دواړو هیوادونو ترمنځ پولو ته څیرمه کړکېچن حالت تر ډیره آرام و. شنونکي وایي د پاکستان او هند پر پولو له اوربند سره تاوتریخوالی کومه نوې خبره نه ده. په ورته وخت کې د هند پوځ څرګنده کړي چې پوځ او سمندري ځواکونو یې د هند سمندر په کاکیناډا کې د چین له پولې سره پخوا اندرا پردیش کې د جنوري له 19مې تر 22مې نیټې د هوایي ځواکونو ګډ تمرینونه ترسره کړي دي. د هند پوځ د ویان په وینا د دغو تمرینونو موخه د پوځ د ټولو قطعاتو چمتو کول دي چې په ګډو دفاعي فعالیتونو کې برخه واخلي. دا تمرینونه په داسې وخت کې شوي چې دغه هیواد د هند په سمندر کې د چین د پوځي مداخلې پر وړاندې سخت غبرګون ښودلی دی.